کابل نیوز ګران لیدونکو سلام د دې ونی درسن کې را سره د ښاغلی خان افضل هډوال د افغانستان نومیالی اقتصاد پوه او د افغانستان بانک پخوانی لومړی مرستیال هډوال صاحب ستړي مشې په خیر راغلی ځواک صاحب ډېره مننه کور ودان سلامته اوسئ کور ودان په خیر اوسئ مننه چې تشریفونه راوړو او موږ ته مو وخت راکړم اډوار صاحب د څه وخت نه چې دغه نوی رژیم راغلی نوی تحول راغلی امریکا د افغانستان د 9 میلیارډو نه زیات ډالر چې په امریکایي بانکونو کې وو هغه پیسې یې منجمد کړي دي تر هغې وخت پورې چې د افغانستان نوی حکومت په رسمیت وپېژندل شي د بلې خوا نه مختلف نړیوال مؤسسات مسلسل داسې ګزارشونه نشرئ چې ګواکې افغانستان د یوې سترې اقتصادي فاجعې سره د مخ کېدو په حال کې دی او لږه فقر نو اول به بحث دغه نه شروع کړو چې د دغه 9 میلیارډو نه زیات پیچدي د دې ډالر د دې منجمد کېدو اغیز د افغانستان په اقتصاد باندې څنګه ګڼئ خصوصا اوس زموږ بانکي سیستم مطلق فلج دی آیا د همدې لامل دی که څنګه قصه ده بسم الله الرحمن الرحیم زواسه بیا هم ستاسو نه مننه کوم تاسو ته او ستاسو تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او احترامات د څه دی چې بحث د دینه شروع کو چې یو په خپل د افغانستان ذخیره یا ساري ذخیره خارجي پیسې چې د افغانستان ملي ذخیره په نوم یادیږي او بل فقر او لږه د افغانستان خلک چې ورسره مخامخ دي دا دواړه هم تړلي موضوعات دي او بل سره او هم جدا موضوعات دي او بل سره هغه په دې معنا باندې چې د افغانستان ذخیره چې ده دا لومړی باید په دې باندې موږ پوه شو چې د افغانستان ذخیره دا د حکومت ذخیره نه ده دا د حکومت پیسې نه دي دا د حکومت د مصارفو لپاره هم نه دي دا د حکومت د بودیجې بخش هم نشي ګرځېدلی حکومت په دې باندې هیڅ شی نشي اخیستلی نه رانیولی شي په دې باید سره دغه اوسو دا د افغانیو پښتوانه ده او د افغانیو د پښتوانې په دې معنا باندې چې زه عامیانه ووایم تر څو ټول پرې پوه شي موږ او تاسو که د افغانۍ یو بانکنوټ راواخلو په هغې بانکنوټ باندې د پاسه لیکلي اوسي چې د دې سند لرونکي ته وعده ورکوي چې د غوښتنې په وخت کې 50 سل هر بانکنوټ چې دومره افغانۍ ورکړي دا په دې معنی باندې چې تا سره د افغانۍ چې دي په دې جب کې دا د دولت تضمین شوي دي د دولت په تضمین باندې دا نشر شوي دي که دغه تضمین ونه اوسي خو طبیعي ده یو کاغذ دی یو رنګه کاغذ دی بل خو کوم حیثیت نه لري او دا تضمین څه شی دی دا تضمین همدغه اثار دي همدغه ذخیره ده چې په خارج کې پراته ده که یو تاجر وغواړي چې د بیرون مملکت نه خپل جنس راوارد کړي افغانستان ته زی د افغانستان بانک ته یا تجارتي بانکونو ته او وایي چې زه دا 1 لک 2 لک 3 لک یا 10 لک افغانۍ ورکړي او ورته وایي چې ما ته دا بیرون ته انتقال که تر څو زه افغانستان ته جنس راوړم نو طبیعي خبره ده چې بیرون بل مملکت خو افغانۍ نه مني ابه ډالر غواړي دا ډالر به د کومه کېږي چې هغه تاجر ته د هغه افغانیو په باره بدل کې دا حکومت یا دا دولت ورکړي ورته یا دا بانک ورکړي ورته تر څو هغه جنس راوارد کړی شي هغه همدغه ډالر دی همدغه ذخیره ده چې اوس په بیرون کې پرته ده نو د دې په هماغه بدل چې هغه تضمین هغه تعهد چې دولت په هغه کاغذ کې لیکلی دی او بانک نوټ ترېنه جوړ شوی دی هغه دغه معنی ورکوي درست اوس راځو دویمه برخه ته او دویمه برخه دا ده چې آیا دا پیسې چې اوس دنیا ټول او په دې باندې بحث کوي خپل د نوي د طالبانو هم دې ته لوبي کوي او نور هم خلک هم چې دا پیسې باید را خوشې شي زه وایم دا خو ښه خبره ده چې د افغانستان ذخیره د افغانستان پیسې د افغانستان د خلکو پیسې دي دا باید آزاد شي خو خبره دا ده چې آزاد کېدو سره مشکل حل کیږي که نه حل کیږي دلته که بحث تنه د آزادۍ دوی او آزادۍ دونه دا معنا واخلو چې پیسې دوی ته ورکړي نو مشکل حل دی دا مشکل نه حل کیږي
زکه بیا ما غا ولنی بخشتزو اولنی بحث دادی خدا پیسې کازاد کړو درته واخله دا پیسې دي او نور ستا رابطه د دنیا سره ونه وسی د دنیا مالی نظام نه تقته وسی نو دا پیسې خو هیڅ معنا نه لري زکه نه ته په داخل کې به استعمالول شي ترنه استفاده کول شي او نه خپل یو تاجر ته په مقابل کې برته انتقالول شي چې یو مال را وارد کی او یا حتی صادرات ولري نو دا بیا په خپل منجمد حال ته راځي برته نو دای دویم بحث دی یعنی ترسو چې پرسپند نه پیژندل شو افغانستان ترسو چې دنیا سره راکړه ورکړه نه شروع شي تجارتی راکړه ورکړه او سیاسی ارتباطات نو د دې پیسو ریلیز کېدل کوم خاصه ګټه نه کوي بالکل زواک صاحب دغه یو اساسی خبره هم ده چې ترسو د دنیا سره راکړه ورکړه شروع شي نه ترسو د دنیا سره د رسمیت بحث خلاص شي نه دا پیسې که تاسری هم منجمد دي یا کنگل دي او کبیرون کی وی هم کنگل دي اما د دې ترڅنګ بیا یو بل بحث ته چې زما غدا ده چې آیا امدا پیسې که رسمیت پیژندنه موشي او تعاملات هم شروع شي آیا امدا پیسې به کفایت کوي چې د افغانستان اقتصادي نظام لکه حتی په شل کلونو کې مخکې چلی ده وچلیږي زه بیا هم نه بیا هم دا موضوع نه حل کیږي او هغه یو بحث چې باید وی کو سره هغه په دې معنی باندې چې مقدار د دې پیسو چې دی دا ډیر دام ډیر مهم بحث دی دا نه نیم میلیارد ډالر دی یعنی ارزښت یې نه نیم میلیارد دی یعنی 1.3 میلیونه 1.3 میلیونه دا دومره ډالر دی د دې ترکیب چې زه تاسو ته وایم دی کې څو باندې یو میلیارد چې دی دا د بانکونو تجارتي بانکونو پیسې دي چې دا د خلکو امانات دي د بانکونو سره نو دا خو دغه نه وزکی دا ځکه دا خو د خلکو پیسې دي بلکې غواړي دی کې تقریبا 2 میلیارډو نه زیاته برخه چې دا پکې طلا ده چې هغه نغدي نه دي کنګل نه خلاص شي نغد وجود نه لري الته طلا موجوده ده او هغه د دې لپاره ساتل شوی چې ما هغه د پښتواني بحث مطرح کوم دی د پرچا یو پښتوانه ده هر وخت کې وګوري سړی چې خرڅي کې هغه نو به وجودا بستي اما چون دا ذخیره د په دوو اساسي اهدافو د پاره استعمالیږي یو د افغاني د استحکام او ثبات لپاره چې پښتوانه بلل کیږي او دویمه د تجارت لپاره د حسابونو د تصفیه لپاره د وارداتو او د صادراتو د تسهیلاتو لپاره نو طبیعي ده چې تلا په دواړو حالاتو کې نه استعمالیږي نو که خلاصي خلاص کړه مقدار چې 50% ذخیره چې دا غیر قابل استعمال د صادرات د دغه لپاره د پښتوانې لپاره او د حتی د دغه لپاره د نقدو پیسو په توګه نه شو استعمالولای نقدي پیسې نشته پاتې نقدي پیسې چې دی هغه فرض کړه چې یو کچلور نیم میلیارد یا 15 میلیارد ډالر چې پاتې کیږي دلته بحث به دا مطرح کوو مونږه چې خاک څلور نیم 15 میلیارد ډالر چې پاتې شو د افغانستان مجموعي تجارت څومره دی مونږ تاسو ګورو چې د افغانستان واردات مجموعي واردات تر 1.2 میلیارد ډالر دی په کال کې ځکه مونږ یو وارداتي مملکت یو نو کدا یو کال کې مونږ د واردات شروع کو او د خلکو د ضرورتونو په دې کې را فکر شي او تاجر د مال راوړي نو زه وایم چې زبنګ څلور میلیارد ډالر چې دی څلور نه میلیارد 15 میلیارد ډالر چې دی که نور پیسو راته غوونه و سی دا زمونږ یو کالم نکیږي اته میشته کې دا پیسې هم خلاصيږي نو بیا به څه کوو دا هغه اساسي بحث ته چې مونږ دی چې ما وختل چې تاسو وو د نورو لیدونکو توجه ورته راوړم چې بحث په دې کې نه دی چې دا ذخیره دی را خوش شي لوبي دې ته نه ده په کار چې دا ذخیره دی را خوش شي یا کنګل کېدو دی آزاد شي اساس بحث په دوه شیانو په کار دی په دې په کار دی چې څنګه د دنیا مونږ په رسمیت او پیژنې او د رسمیت پیژندو تر څنګه زمونږ سره په هغه تعهداتو ودرېږي چې د دې مخکې ودرېدلې وه او هغه دا و چې تر 2040 پورې به مونږ کومکونو ته ادامه ورکو هغه هم د دولت سره که چیرته د رسمیت پیژندنه موشي او د دولت سره کومکونه ادامه پیدا نه کړي زمونږ فقر لوږه د تادیاتو مشکل د ذخیره مشکل د بانکونو جنجال او په مجموع کې د اقتصادي رکود دا به متاسفانه یو حقیقت ته چوي وي او سره پیش پوي وسو بدون د کومک افغانستان کم تولیدی مملکت نه دی بدون د
کومک افغانستان په خپل په خو ولر اقتصاد نه لري فقر به زیاتیږي لوګه به زیاتیږي افغانستان باندې انکشافی بودیجه څه چې حتی په عادي بودیجه کې مشکلات ولري دې کې شک نشته دی نو بحث پاندی په لومړی قطار کې پر رسمیت پیژندلو په کار دی چې شک نشته چې باید دا باید وشي اما د تر څنګه دا تعهد اخیستل په کار دی چې کومکونه باید ادامه پیدا کړي که کومکونه ادامه پیدا نه کړي دا مشکل نه حل کیږي درست او د دې په خوا کې یو بل مسله چې ځنې کسانې مطرح کوي احیانا پر رسمیت پیژندل مشول دا پیسې هم ریلیز شلې او ژمنه مشلله د نورو کومکونو دپاره اوس چې زمونږ د اقتصادي سکتور رهبري څه رقم د مالیه وزارت بانکونو رهبري او مجموعا حکومتداري کې تخصص مسله چې څومره مطرح ده نو وبه کولی شو چې دغه معاملات سم پر مخ بوزي که نه زواک سے ډیر مهمه پوښتنه وکړله په دې معنی باندې چې د نړیوالو مالی سازمانونو تعامل داسې دی چې په هر هیواد کې زه به هغه انګلیسي اصطلاح زه کب کار کوم چې موږ فارسي او دری کې دقیقه ترجمه دې دپاره نه لرو په مالی نظام کې دوی په هر مملکت کې خپل گورنر لري چې موږ دلته رئیس ورته وایو خو به هر حال گورنر یو بېله اصطلاح دا گورنر د پیسو د نړیوال صندوق یا د IMF گورنر په افغانستان کې رئیس د افغانستان بانک دی صحیح په بانک جهانی کې رئیس د گورنر چې دی هغه د مالی وزیري هم دسې په ADB کې هم د مالی وزیر دی معاون د افغانستان بانک رئیس دی IDB کې هم همدا بحث دی داسې دا چې دا خلک اغلته هغوی خپل شرایط لري په دې کې شک نشته چې یو دولتي تعامل دا دی چې د دې خلکو مقررانې توظیف کېدل د دولت د یعنی د رئیس جمهور یا هر څوک چې په راس د دولت کې اوسي دغه د خوا ترسره کیږي ځکه هر مملکت خپل استقلالیت لري ولی د دې ترڅنګ دا اداره د دوی سره د تعامل لپاره بیا خپل شرایط لري اساسي ترین شرط دا دی چې هغوی همیش دا بحث کوي چې خلک باید داسې اوسي چې زمونږ سره زمونږ په ژبه باندې خبرې وکړی شي بحث وکړی شي که دا ونه اوسي بیا نو که دا مشکلات داسې کیږي لکه په یو څو کلونو کې مخکې چې موږ لیدلي وو چې زمونږ مالي نظام د دنیا د مالي نظام سره قطع و هغوی هېڅ ارتباط نه لرو د دې تر څنګه موږ په دې سازمانونو کې عضویت لرو عضویت تنها دا معنا نه ورکوي چې موږ مثلا هملته ناست یو بلکم دغه نه لرو اشتراک نه لرو دې کې مهمه خبره دا ده چې په دې عضویتونو کې زمونږ اشتراک یا نمایندګي وزارت خارجه نه کوي خپله مستقیم هم دا ادارات یې کوي کلنۍ غونډې شپږ میاشتنۍ غونډې په دې کې د ټولې دنیا په شمول د امریکا رئیسان د بانکونو راځي د مالي وزیران راځي اولته یو بحث کېږي ستا ټول موضوعات ته وړي هلته مطرح کړي نو که موږ د دوی سره په ژبه پوه نه شو که حتی د اولنۍ موضوع مطرح هم ونه کړو وویل چې موږ یې په خپله د مقرره او توظیف دغه زموږ صلاحیت دی نو خو بحث هلته چې راځي دا نمایندګي به څنګه کیږي ځکه چې هغه خو مطلق یو تخنیکي بحث کیږي ډیر زیات تخنیکي بحث کیږي چې پوهېدل او تعقیبېدل چې یو مسلکي دغه ونه اوسي خو مشکل ډیره مشکله وي او سرته رسول ګران کار دی بله خبره دا ده او دا چې په همدې اړه باندې وکم هغه دا ده چې افغانستان مجبور او مکلف دی چې د IMF یا د پیسو نړیوال صندوق سره خپل پروګرام عیار کړي موږ په دا تیرو شلو کلونو کې موږ پروګرامونه لرل مختلف پروګرامونه د نن پاکستان لګیا دی غواړي د پیسو نړیوال صندوق سره خپل پروګرام عیار کړي د پروګرام عیارولو لپاره خپل منافع په نظر کې نیسي خپل مشکلات وړي چې څنګه وکولای شي په دې پروګرام څه معنا دی دا پروګرام عیارول په څه معنا دی ځکه زموږ لیدونکي باید پوه شي چې بالکل ځواک سره دا پروګرام عیارول په دې معنا باندې دی چې که د رسمیت پیژندلو موضوع حل شوه د کومکونو تعهد مو چې کومکم درکو میکانیزم د کومک دپاره بیا دا پروګرام یې چې خلا پیسې به ورکول کیږي څنګه به تادیه کیږي څنګه به مصرفیږي بیا دا پروګرام دی دې پروګرام کې بیا خپل شرایط چې مثلا د فساد سره د مبارزې میکانیزم بستا څنګه او تعهدات به څنګه کوم قوانینو کې به اصلاح راځي د حکومتدارۍ طرز به څنګه اوسي او مختلف دا هغه شرایط چې تاسو دا به
که دغه کار دی وک دومره پیسې درته خوشی کیږي که دا کار دی وک دومره پیسې یعنی میکانیزم د تادیاتو چې دی دا د پیسو د نړیوال صندوق پروګرام دی اوس دې پروګرام د پاره ستاسو هغه بحث پوښتنې ته چې لاړ شم دې پروګرام د پاره طبیعي ده داسې مسلکیت په کار دی چې ته د دوی سره بحث وکړی شي دا پروګرام په ساده نه وي دا پروګرام ډېر مثلا زه یو مثال درته ویلی شم تا ته دا پروګرام درکوي چې یو وړوکی مثال ویم دا ډېر وړوکی مثال دی ځواک صاحب تا ته وایي چې ورور ستا بانکونو تعداد په افغانستان کې زخته ډېر دی څوارلس بانکونه دي ته ورې مثال تا ته وایي دی که ته دا ورور پنځه بانکونه چې دي دا مدغم که فقط داسې وکړه چې لس بانکونه پرېږده اوس بحث دا دی چې ته دوی ته څنګه دا خیانت ورکوې چې ورته وایي چې زما بانکونو تعداد کم نه دی او زما لس کفایت کوي دا یوه موضوع یا داسې مثال واخله تا ته وایي چې ته دولت یې ته د نظام ناظر یې ته فقط نظارت حق لري ته د خدماتو د عرضه کولو حق نه لري ته باید د دولتي د بانکونه د منځه ویسي اوس دا منطق او بحث د نړیوالې ټولنې سره چې ته یې قانع کړی شي چې زه په داسې وضعیت کې په داسې حالاتو کې ولې دولتي د ادارات ته ضرورت لرم چې خدمات عرضه کړي د نظارت تر څنګه او دلته شفافیت هم په نظر کې نیولی شو تر څو د خصوصي سکتور ترمنځ او دولتي اداراتو ترمنځ د رقابت موضوع حل واوسي دا یعنی ډېر دغه بحثي دا یعنی دوه مهم کارونه باید سرته ورسیږي اول د رسمیت پیژندلو خبره ده چې د افغانستان حکومت باید په رسمیت وپیژندل شي بیا دا مشکل حل کېدای شي او دوهم خبره زمونږ د اقتصادي سکتور یا د دې سکتور د رهبرۍ مسلکي کېدل دي تر څو چې مسلکي ګمارنې ونه شي نو مونږ د مشکلاتو سره به مخ وي سل فیصده په مالي نظام کې مسلکي ګمارنه یو داسه په همدې دپاره ګورئ په دا تېرو دغو کې زمونږ یو شرط او دا ډېره ښه پوښتنه شوه خاک شو ما ذهن ته م راغل نه مونږ په مالي نظام کې د رئیس معاون عوامر تر څنګه پورې د دې دپاره یو خاص طرز العمل لرو او دا طرز العمل یو برخې قانون کې خپله ځای په ځای شوې ده چې دوه ټکي اساس دی دوه ټکي اساس دی زه بیا هغه ویم چې یو کس ته استنباط کولی شي هغه دا دی وایي هر څوک چې په مالي اداره کې مقرریږي هغه باید شایسته او مناسب شخص واوسي شایسته په دې معنا باندې چې دا د مسلکي لحاظه ټول شرایط پوره کړی شي مناسب په دې لحاظ باندې چې دا باید سابقه جرمي ونه لري دا دواړه شرایطو دپاره اوس شایسته لیاقت چې شی دی مثلا رئیس د بانک دپاره مونږ ویلي چې حداقل لس کاله تجربه ولري په محاسبه حقوقو تجارت او دې برخو کې باید عالي تحصیلات ولري نور ډېر شرایط دي او که مناسب بودن یا مناسب چې څنګه اوسي یو کس هغه کوم جرمی برخې دي چې په هغه کې یو کس مناسب نه دی یو یې دا دی چې حداقل درې میاشتې بندې باید نه وي تیر کړی که د درې میاشتې بندې تیر کړی هغه مناسب نه دی او داسې نور ډېر موضوعات پکې دي یعنی دا هغه بحث دی چې ګمارنه پکې طبیعي ده اساس خبره ده ځکه دنیا هم دې ته بیا ګوري چې کس شایسته دی او مناسب دی که نه دی دې کې باید مونږ دې ته ډېر متوجه اوسو چې بحث په اشخاصو باندې نه دی چې مونږ په احمد او محمود باندې بحث کوو بحث هېڅ په اشخاصو نه دی بحث په دې دی چې که ته خلق رام ولی بیا دا بحث خود دنیا سره مطرح کیږي چې دنیا سره مطرح کیږي نو د کومو مشکلاتو د کومو ننګونو لپاره چې ته غواړي اصلاحات راولي او دې مشکل څخه خلاص شي خو بیرته به مشکل کې ولېږي نو خدا دا چې اول نه ورته متوجه اوسو درست ډېره زیاته مننه اوس یو لنډه دمه لرو دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکوو